دا وګوره سړک منبۍ ته ډبرې وشي ده سپین ږیری دا اوس زه څه وکړم مفلسي هم ده پیسې هم نشته یا خدایه ته ډېر خلک وایي چې وایي زه د وطن سره ډېر مینه لرم خو زه به نن دا د ځانه سره ثابته کړم چې څوک د خپل وطن سره ډېره مینه کوي اوس به زه څنګه دا پلان جوړ کړم چې دا خلک څنګه معلوم کړم دا ډبرې څه به کار واخلم ای خدای اوس به زه وګورم دا زموږ لویه لار ده چې دغه ډبره د لارې څخه ایسته کړي ته به یو ځای ورته پټ سم دا وګوره سړک منبۍ ته ډبرې وشي ده یخ دی دا ډبره پر دا لارې کې پرته ده داسې نه یو څوک پکې وزار سي خوږې کې ته ودرې زه یې پلا لاس ور واچوم سپین ږیری نه وای دا ډبره به مې اوس ایسته کړې وای یو بل مسلمان بې لرې کې سره په ګرد باغ کې میوه ده نه وچ بوټي نه کې پیدا مفلسي ده پیسې هم نشته اوس حیران پاتې یم چې دا اوس زه څه وکړم مفلسي هم ده پیسې هم نشته یا خدایه ته په غیبي بل رحم راباندې وکړې او دا ډبره چا ایښې ده په لاره کې دا ډبره به ایسته کړم توکل پر خدای دی دا د ثواب کار خو به وکړم خدای خبر د کوم مسلمانه څه شوی سوي دا پیسې اررې دا د چا جې دا پیسې د هغه چا دپاره چې د خپل وطن څخه خنډونه لرې کړي دا هلک چې خدای پاک زما دپاره په لاس راکړلې دا پیسې دا څونه ډېرې چې کار سم سوي لای ته ښه پوهېږم الهي شکر دی الهي شکر دی الله پاک پیسې راکړې د ثواب کار مې وکړي د خوشحالۍ اوسه څه شي وکړو آفرین ځوانه شاباشي در باندې نوش جان دي څه ډېر ښه خوند یې ماته راکړي نوش جان دي څه ته ورته وګورئ ګرانو دوستانو یو ځوان تیر سو هغه دا احساس نه وکړي چې د دې غټې لارې څخه زه دا ډبره ایسته کړم چې یو مسلمان پکې غزار نه سي بل بیا خوارکی سپین ږیری دې تیر سو هغه خوارکي پورته کولی نه سوی ده خپل ټوله وس وکړي او دا بل ګوره د خدای یو غریب یو بیچاره ورته ګوره د سهاره څه در ماښامه زه ورته ناست وم چې مال کم یو د خپل وطن سره ډېره مینه کوي هغه دغه ځوان ته ورته ګوره دا یو بزګر ځوان دی یو غریب ځوان دی دا دې دا پورته کړله او هغه کم پیسې یا کم شی چې ما ورته ایښي وه دا د ده په نصیب سوي وه د ده د اولادتوبه نصیب سوي وه نو دوستانو زموږ ټولو هغه خپلو که لر دی که بر دی ټولو افغانانو ته موږ دغه وایو لکه څنګه چې دغه ځوان د خپل وطن سره مینه درلودل دا لویې لارې څخه یې ګوره دغه ډبره ایسته کړل چې یو مسلمان پکې غزار نه سي څونه ښایسته خبره ده نو موږ تاسې هم باید ټوله سره یو سو سره یو موټی سو او خپل وطن ته خدمت وکړو الله مو راته ژوندي لره